بسم الله الرحمن الرحيم كل من غليها فان طولو كي كم كسان راغلي دي سلام ورتوي ما او كم شيران من مانش راغلي دي درد كم نو تو سلام وي ما سو شروع ندي چی شاد وا شاد ربا یو سوال کوم ها ربا یو سوال کوم منی او کنا ها کبی رسو قبل وی او کنا ها ایسا کوم جنتل باندې رحت لرم په دی وړه ماشومه سټ باندې لکه د نور ماشومان په شان زما کوم شته سارمان نه پزرو زه کلرم وسو سوال نه پزرو چې ته ما سره منی او کنا کبی رسو قبل وی او کنا یوسو کې دې په تنور او کومولا زما خوارمان نشته زما ګله زما لوی عربا چې زما شوم مو د مور په غي کې زه د دوه میاشتم وړو کې کاکي تار نه پلار واغ سوري خدایا زه به چانه اوس مونږ غواړم زه کده لو بس سيزونه غواړم زه به چانه اوس مونږ غواړم زه کده لو بس سيزونه غواړم زه دې جلاله پیدا کړې ما زه دې غواله پیدا کړې ما زما خسته یامي کوخي نسو درمانو نه مریږي کې نسو تاسو ولې تاسو ول پلا راتي ادي کې نسو زما غلي تا غور کوي او کنه کبي رسو کبي کبلوي او کنه واه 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 تاسو یوسو غلي ودرته نور حکم ها یوسو غلي ودرته نور حکم زخه قبل او رزخان کو سکی تاسو پلا سړی ډوډه تا ولا خار یو سپین یو برجه تا ولا چور موټه کو نو لوي عربا پدغه وخت کې د خام سپیر وتل زه سم څخه د خبر راونی ول ماتنه منډه کړه را پری وته ما یو نا سپی اوس په دغه خبر ونی وم پدغه وخت کې بیا د وکسان زما خپل خلاص کې د سپی د خلین نه بیا په ګډه ګډه کور ته راغلم منیر بھائی زه بیا په ګډه ګډه کور ته راغلم چې کور ته راغلم په چغو شو مچی بیبی بیبی زړه راشه د سپی خو مور ته مې ویل چې ته راځې او کنه کبی رسو کبل بیا کنا وا یسو یو ګل می دا کو نچی زه چې د سکول واره خسته وینم زه چې د سکول واره خسته وینم لاس کې به ګویا بسته وینم چې چول وی کې سپری جام یو بیا خټان او خټو ډه کې راشي زه ورته اوس وزم لمبا شم زه کبیا تا ته ټول ګل شم په دغه وخت کې تر راځي او کنا کبی رسو کبل بیا کنا یو ګل می دا ته دا کو چې زه چې د سکول واره خسته وینم لاس کې به ګویا بسته وینم چې چول وی کې سپری جام یو بیا خټان او خټو ډه کې راشي زه ورته اوس وزم لمبا شم زه کبیا تا ته ټول ګل ګل شم په دغه وخت کې تر راځي او کنا کبی رسو کبل بیا کنا چې دا دم بسر سے گو چې دا دم په غټه زس و زما د خوا بچی د زب پیدا کړم بیا د غنمو په تور ما سوځوي چې دا دم په غلطه زس و زما د خوا بچی د زب پیدا کړم بیا د غنمو په تور ما سوځوي چې تا ته نه کوم ګله چاته وکړم زه بیا دا ویر دغه دنیا ته وکړم د قاتلانو ظالمانو دنیا د سوت خورو د خانانو دنیا د زناورو حیوانانو دنیا محبوب د نور هم سوځوي او کنه کبیا رسو کبلوي او کنه رب یو سوال کوم رب یو سوال کوم منی او کنه رب یو سوال کوم منی او کنه کبیا رسو کبلوي او کنه زخم دندون باندې ډیر حق لرم په دې وړه ماشوم سټ باندې لکه د نور ماشومان په شان زما کوم شته سارمانو نه پزلو زه کلرم اسو سوال نه پزلو چې ته ما سره منی او کنه کبیا رسو کبلوي او کنه